دن زرا میسج خپل سفر ورونو ته خاص کر کوم چې را باجی نن ز سوشل میډیا باندې سو خبر دا وم چې را پیچي حکومت ملي هم سره خنه ک او زه زړه دا او زړه د کومې نه معلمینی چې زمونږ عمران خان په مسافر سمرا وینې هغه الله ته پته ده زمونږ چې من سر سپې سمرا وینې محمود خان مراد زید شو ز شوم ځای کې تور باندې نور زمای منه ګرم بیا ګل شو هغه وجدار چې موږ یې سن پراموش نه دوزه مصر ډیر زیاته مینه کړی دا او سره سرم کوي الله تعالی په سخت دا یو تکلیف ته او ما صبر کو مو مد خلې نه ډیر بربادي خبرې نو بس مو مد ډیر صبر کو دا الله تعالی په او ټول دنیا باندې وایرس راغله دا د ټول دنیا را نیولې دا د سنې چې ملک را نیولې چې راواز مو پاکستان را نیولې او خراب یو یې کې فکر را نیولې نو مون خاص کړه پښتنو ته خپل پاکستانیانو ته د ریکس کو ان شاء الله بار سخت کې مستوسل د خپل طاقت مناسب ولرو تاسو وصله ساتي ان شاء الله تعالی مونږ یو چې منسر صاحب او بدرې پیر خان صاحب په سلاټ میټینګ وکړو او دا خبره ما بیګه خصوصا د مراد سره د دې مسافرو لمین چې د دې مبارک مونږ بیګه د شپې خبرې کړې غریب چې زلیا ما چې زما سومره کپسټی د زغلیا ما استعمالو نور مونږ هم استعمالو خو زه تاسو ته تسلی درکوم چې دا سوالو سوچ مونږ نه کچېر مسافر په سخته کې نه یو لر تاسو درد تاسو دوک تاسو سخته زمونږ سخته ده دا یو چې دا د چې تاسو کوم نمبر مې نه نو موږ دومره بیا به خبره کوم چې موږ احسان پراموش نه یو تاسو زمونږ چې تاسو جګین تاسو جذبې ته سلام کو او اخري خبره تاسو موږ سره ډیره مینه کړی دا په الیکشن کې ولی پیسې ولګولي موږ هم چې هر نمونه زمونږ د حیثیت مطابق ان شاء الله موږ نه وروسته کیږو نو هر زمونږ غوښتنې هر پاکستاني هر ټیم ته زمونږ په یاد کې مزدور لیتی ان شاء اللہ منگا احساس تھا ڈیر دستی تھا اللہ نے امید ان شاء اللہ چکن ملک برا شاہی اور پر ڈیر عزت پر آشائی خدا خبر تو آخر کے ذریعے بس کو مان یقین کرو نہ قابل قدر ہے زمان پر عزت نہ کی جسن بتاسو خپل ځان چې خبر کیږي شان بتاسو موږ خبر کیو دا روز دا دا چې څنګه د باندې خبر کیږي استاد سو مینه تم سلام پېښ کو استاد جنون تم سلام پېښ کو استاد کوم مینه چې زمون سره دا بغیر له لچا استاد زمو جنون چې کوم سره لارې چلے دا موږ چرته نه یارو او نه یار کړی ان شاء الله تعالی نو ډیر دې ستې د تاسو خپل من تراشي ان شاء الله تعالی چې من سس ایو میټینګ کړو او خو په کامیاب کړو ډیر ان شاء الله په ورځ دو کې به موږ جازو شروع کو دا دغه نه تاسو بلیدل می په ٹی وی گاؤں کی سوشل میڈیا جب نے چپن سر سے بیان متاثر قتل ان شاء اللہ تک سو خبریں متاثر غور کہ ان شاء اللہ تبلیغ انوسار منگا اور اخبل مسافر سر خصوصی ان شاء اللہ تعالیٰ منگا سنگ پسنگ اپنی سخت قبول اور ان کے چلتا وہ تنہا تنہا نے شکریہ خبریں ڈیر امن ڈیر شکریہ السلام علیکم